بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو ته ښه راغلاست. راځو نن د لیټس ګو کتاب څلرویشتمې صفحې ته پیج نمبر 24 څلرویشتمه صفحه لیټس لرن راځي چې زده کړه وکړو، زده یې کړو. A. learn the words learn the words د لغاتونو زده کول. شپږ دانې تصویرونه دي. اول تصویر کلینیک په پښتو کې هم ورته وایي د ناروغانو کتنځای. ریپیر شاف هغه ځای ته ویل کېږي دغه ترمیم شیان چې پکې خرڅېږي لکه سکرین سو، پانې سو، همدا شیان دې ته ویل کېږي. آفیس دفتر، فیکټوري فابریکه، سټور مغازه، دکان، بیکري نانوایي. بی آسک اینډ انسر پوښتنه وکړئ او ځواب ورکړئ. اناز سټور د انا دکان یا مغازه. همداشان ریفایرز شاف د کلینیک ده. پوښتنه شوې ده where is he going هغه چیرته ځي، چیرته روان ده. he is going to the store هغه دکان ته روان ده. لاندې لیکل شوي دي where is he going. تاسو ویلی شئ چې where is she going، where is احمد going احمد چیرته ځي، هغه چیرته ځي. نو وایي چې he is going to the store یا کلینیک یا پارک. مختلفې جملې جوړولی شي. راځو 55مې صفحې ته ask and answer پوښتنه وکړئ او ځواب ورکړئ. څلور دانې تصویرونه دي. نو دوی تیاره جمله جوړه کړې ده. وایي چې are they going to the office آیا دوی دفتر ته روان دي. نو کوم ځواب هو وي yes they are، او کوم ځواب نه وي بیا وایي چې no they aren't. نو بله پوښتنه کوو are they going to the کلینیک آیا دوی کلینیک ته روان دي. yes they are. همداسې جملې جوړولی شو. راځو لاندې ډي لیسن غوږ ونیسئ، پوینټ اشاره وکړئ and chant او زمزمه یې کړئ. where are you going ته چیرته روان یې، چیرته ځې. I am going to the park زه پارک ته ځم، پارک ته روان یم. بیا یې پوښتنه ترې کړې ده are you going with Tom آیا ته له ټام سره ځې. No I'm going with Mark زه له مارک سره ځم. where is so going so چیرته ځي، چیرته روانه ده. she is going to the store هغه دکان ته روانه ده. is she going at 3 آیا هغه په 3 بجو ځي. no she is going at 4 په 4 بجو باندې ځي. هلته سمه ده. ښي طرف ته لیکل شوي دي where is Jake going جیک چیرته روان ده. he is going to برازیل هغه برازیل ته روان ده. is he going with Bob آیا هغه له باب سره ځي. no he is going with Bill هغه له بیل سره ځي. راځو 56مې صفحې ته let's learn more راځي چې نور زده کړو وکړو یعنې اضافي. A. learn the words د لغاتونو زده کول. شپږ دانې تصویرونه دي. خپلو کتابچو کې درسره لیکئ by car د موټر په واسطه. لکه زه وایم چې I am going to park by car زه پارک ته د موټر په واسطه ځم. by bike د بایسکل په واسطه. on foot د پښو په واسطه. by bus د موټر په واسطه. by taxi د ټکسي په واسطه. by train د اورګاډي په واسطه. لاندې لیکل شوي دي ask and answer پوښتنه وکړئ او ځواب ورکړئ. how is he going to school ګورئ پوښتنه یې کړې ده. لکه موږ وایو چې هغه څنګه ځي مکتب ته، یعنې له څنګه موږ هدف دا دی چې په څه شي باندې ځي. how is he going to school هغه مکتب ته څنګه ځي. he is going by bus هغه د بس په واسطه ځي. موږ ویلی شو چې he is going by train د اورګاډي په واسطه ځي. by taxi د ټکسي په واسطه ځي. مختلفې جملې جوړولی شو.
لاندې لیکل شوي دي how is he going to school. هغه مکتب ته څنګه ځي. he is going by bus. ته بس په واسطه ځي. 28مې صفحې ته راځو. play a game. د یو لوبه ترسره کړئ. د یو لوبې کول. ask your partner. له خپل ملګري پوښتنه وکړئ. where is he going. هغه چیرته روان ده. چیرته ځي. he is going to factory. هغه فابریکې ته روان ده. how is he going there. هغه هلته څنګه ځي. یعنې د چه په واسطه ځي. he is going by bus. هغه د بس په واسطه ځي. اوس شپږ دانې تصویرونه دي. اول تصویر موټر ده. چیرته روان ده. نوم یې نه ده لیکل شوی. مثلا موږ به نوم ورکو سټور. پوښتنه کوو where is he going. هغه چیرته روان ده. وایو چې he is going to store. هغه دکان ته روان ده. بیا وایو چې how is he going there. هغه هلته څنګه ځي. وایو ځواب ورکوو he is going to by train. د اورګاډي by bus یا د موټر په واسطه ځي. همداشان تاسو جملې جوړولی شئ. دوهم تصویر کې ویلی شئ چې هغه چیرته ځي. تاسو ځواب ورکړئ. ګورئ چیرته راغلی ده. سټور ته ځي. همداشان دریم سور موټر فیکټوري فابریکې ته سوري نانوایي ته ځي. صحیح ده. نو تاسو به وایئ چې هغه چیرته ځي. ځواب ورکړئ چې he is going to بیکري. هغه نانوایي ته ځي. بیا به ووایئ چې how is he going there. هغه هلته څنګه ځي. ځواب ورکړئ چې he is going to by taxi. د ټکسي په واسطه ځي. همداشان مختلفې جملې جوړولی شئ. لاندې راځو. D what about you. اوس نو ستاسو نوبت ده. یعنې ستاسو په هکله تاسو څنګه ځئ. how do you go to school. ته مکتب ته څنګه ځې. لاندې درې دانې جملې لیکل شوي. اول how do you go to school. یعنې ته مکتب ته څنګه ځې. ځواب ورکوو by taxi. د ټکسي په واسطه. همداشان دوهمه جمله how do you go to the park. پارک ته څنګه ځې. by train. د اورګاډي په واسطه. همداشان دریمه how do you go to the store. دکان ته د څه شي په واسطه ځې. نو راځو 28مې صفحې ته. let's read. راځئ چې ووایو phonics د الفبا د تورو غږونه. A listen. غوږ ونیسئ. point اشاره وکړئ and say او ووایاست. شپږ دانې تصویرونه دي. class صنف flower ګل sleep خوب کول clock ساعت fly الوتل slow څوکه یا ورو. B listen. غوږ ونیسئ. point اشاره وکړئ and chant او زمزمه یې کړئ. لاندې لیکل شوي په تخته باندې what time is it. څو بجې دي. watch the clock. ساعت وګوره. slow ورو not fast. تیز نه. sit کېناستل. watch the clock. ساعت کتل. not the fly الوتل نه. دا و د نن ورځې درس. ښه وخت ښې چای.